د افغانستان او پاکستان د محصولاتو یو ګډ درې ورځنی نندارتون د پنځشنبه په ورځ د کابل په انټر کانټیننټل هوټل کې پرانستل شو. په دې نندارتون کې 15 غرفې ښودل شوې چې 15 دیسې د پاکستانی سوداګرو او 10 نوري افغان سوداګرو ته ځانګړې شوې دي. افغان او پاکستانی سوداګر له دې نندارتون څخه ډېر خوښ دي او وایي چې په دې نندارتون کې یې ښې لاسته راوړنې درلودې. د پاکستان یو سوداګر وقاص مغل وایي چې دی افغانستان ته د دوو هدفونو لپاره راغلی دی. ایگزیبیشن میں آنے کے دو مقصد ہیں، ایک تو مقصد یہ ہے کہ ہمارا یہاں پہ جو پہلے سے بزنس چل رہا ہے افغانستان میں، دو ہدفونه لرو چې دغه نندارتون ته راغلی یو. یو دا چې په افغانستان کې خپل شته کاروبار ته وده ورکړو، له خپل مشتریانو سره ووینو، د هغوی د نظریاتو په پام کې نیولو سره د خپل تولیداتو کیفیت لا ښه کړو. دویم مقصد مو دا دی چې افغانان زموږ ورونه دي، دلته له سوداګرو سره او له هغو کسانو سره چې غواړي سوداګري پیل کړي له دوی سره خپلې تجربې شریکې کړو. تاجر صاحبان ہیں اور وہ تمام لوگ جو اپنے بزنس کو سٹارٹ کرنے کا عزم رکھتے ہیں اور جن کو نئی لائنز نہیں پتا، تو ہم آ کے اپنے ایکسپیرینسز ان کے ساتھ شیئر کریں. د نړۍ 90% کوکنار په افغانستان کې تولیدېږي. افغان حکومت او سوداګر له مودې راهیسې هڅه کوي چې بدیل یې پیدا کړي. د ځینو سوداګرو په وینا بریالي شوي هم دي. خوشبختانه بگم بسیار یک کشت خوب و بسیار یک کشت مفید است، یعنی جایگاه کوکنار در افغانستان بر فعلا گرفته. هنوز ما ایره انشاءالله به کمک همکاری وزارت زراعت و ریاست های زراعت ولایت کسته ما میخوایم که ایره توصیه بدیم. دغه نندارتون ته د افغانستان له بیلابیل ولایتونو څخه خلک راغلي چې یو یې د پکتیا ولایت د مټاخان ولسوالۍ اوسیدونکی حاجي احمد جان دی. راغلی یم چې د هغه وګورم، نمایشګاه چې د دې دپاره د خپل ځان دپاره د خلکو ته د ښودلو دپاره یو څه اخذ کړم او وګورو چې خپل تجارت دپاره یو څه کې خوښ کړو. او موږ د دې هغه نه ډېر خوشحاله یو او دا د خلکو ډېر په ګټه ده. هر څوک تجارانو خلک د دې نه ډېر استفاده کولی شي. بل موږ غوښتنه دا ده چې دا ولایتو ته نقل شي او خلک له دې نه پایده واخلي. د پاکستان د سوداګرۍ خونی چارواکي وایي چې په نږدې راتلونکي کې به پاکستان د دا ډول نندارتون کوربه وي. پوښتنه دا ده چې دا ډول نندارتونونه څومره ګټور تمامېدای شي. ډېر ګټور، یو خو د دې هغه اجتماعي اړخ چې زمونږ او د دې همسایه ملکونو ترمنځ چې سره ډېر نږدې روابط پیدا کولی شو، زمونږ او د دې خلکو قوم منانات رسم و رواج ټول شریک دي، نو او بل دا دی چې زمونږ د دې ملکونو ته لاسرسی اسانه دی. که مونږ ته په دې خپلو سیستمونو یا څه کې مشکلات پیدا شي، هغه زه په خپله د دې یو ترخې تجربې سره مخ شوم چې بعضې شیان مونږ د نورو لرې ملکونو نه وارد کړي وو. بیا په هغې کې چې کله مونږ ته مشکلات پیښ شو، هغې مصارف زیات وو، پاکستان نه مونږ کولی شو په یو ورځ کې خپل هغه څه چې ضرورت پیښیږي اړتیا لرو مونږ فرزجاتو ته نورو شیانو ته یا د هغې انجینرانو ته مونږ ته په یو ورځ کې رارسیږي. په دې نندارتون کې هم له پاکستان څخه راوړل شوي درمل او هم په هیواد کې دننه تولید شوي درمل نندارې ته ایښودل شوي. خو ډیری افغانان وایي چې د پاکستان د محصولاتو په ځانګړې توګه د خوراکي توکو کیفیت ډېر ټیټ دی. افغانستان ته د بې کیفیته موادو راواردولو مخه څنګه نیولی شو؟ افغانستان ګمرکات دلته د دوی ګمرکات داسې وغه ولري، د دفترونو یا شعبې ولري چې هر خارجي مال چې راځي دوی د نظارت لاندې، نو هېڅ وخت پاکستان خراب مال نشي جوړولی. خدای د موږ د ګمرکاتو لږ ضعیفتیا ده چې مال راځي دوی صحیح نظارت نه لري.